لا لا وود ذا شادي عمران خان سراج الحق دلاتين نو شايف جماعة الإسلامية مولانا فضل الرحمن سير عمران خان جماعة الإسلامية سيد السلام عليكم وعليكم السلام سر مولانا سيب خير شكرا خير الحمد لله سو كراشي يرجي بزار شخص بلا رأي دا پوښښ سو عمران خان خوخه سو نوو شریف خوخه سو مولانا فضل الرحمن خوخه در شخپره نظریه ده زما پرسنل عمران خان خوخته زم چې عمران خان راشي لا لا سو راشي موږ غواړو چې الله وکړي عمران خان راشي نو سلام علیکم وعلیکم السلام علیکم زی بخشی بل سو راشي نو زمون پخلی خو ناراضي هغه د حکومت خپل خوخه ده خو عوام ټول به وډ راضي عوام چې کوم دی ټول خوشاله دي په عمران خان باندې نور کارسی خودی غریب په وجه باندې بے وسه دی بے دسته دی غریب گیر دی په دغه وجه باندې ټول عوام د په انتظار دی کدرمنو کتون کو وړاندې زونو ملګرو سره خبرې تر کومه سره